شامدار تو وایا چې دې طرف ته د خیال څنګه راغی چې ما څنګه وی چې پښتو ژبه ده لرغونی ژبه ده زرګونه کال لري هنسی پکې ولې نشته؟ د پښتو ژبې د لفظ د هنسو نو په دې باندې ستا خپله لکه ته څومره اطمینان لرې او څومره ستا خپله دا مشاهده اوس راتلی چې مخې ته چونکې ته وګرځېدې چې د دې د کامیابۍ امکانات بسم الله الرحمن الرحیم د ملاکن ټی وی ګرانو قدرمنو کتونکو د یو نوې موضوع سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یو. ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده چې پښتو ژبه یو ډېر لرغونی تاریخ لري د زرګونو تاریخ لري ځان سره او د دې ژبې په حواله باندې چونکې دا تر اوسه پورې د معیشت ژبه نه ده پاتې شوې یا زمونږ هغه ترقی دې ته نه ده میلاو شوې هغه پرمختګ نه دی میلاو شوی چې کوم د دې حق کېدو اگر چې کوم آثار ښکاره شوي دي نو هغه د نن نه 15,000 کاله وړاندې د پښتو ژبې آثار موجود دي. په دغه حواله باندې ډېر کوششونه شوي هم دي وخت په وخت باندې چې د پښتو دغه لرغونې ژبه مونږ خپل حقیقي بنسټیز پوزیشن ته راولو او په هغې باندې مونږ زمونږ پوهانو دانشورانو کار هم کړی دی. بیا لیکدود په حواله باندې هم ډېر کار شوی دی چې دا پښتو ژبې لیکدود څنګه په کار دی په هغې باندې د بری پښتونخوا او کوزي پښتونخوا مشرانو څو ځله داسې سیمینارونه هم کړي دي. د باړګلۍ مشهور سیمینار چې کوم و په هغې کې داسې بنیادي لارې ټاکلې شوي دي چې په هغې باندې د پښتو ژبې موجوده کم کردار چې دی دا روان دی. خو تر اوسه پورې کومه مهمه خبره چې دا یا هغې ته چې زمونږ ضرورت محسوسیږي هغه د پښتو ژبې هغه هنسی دي چې مونږ ته هنسی وایو چې په هغې باندې تر اوسه مونږ دغه په قرض باندې اخلو په پور باندې اخلو یا زیاتره مونږ د انګریزۍ ژبې او یا د اردو ژبې نه او یا د عربۍ ژبې نه مونږ دغه چې دي دا مونږ پور اغستی دي او په پښتو ژبه کې مونږ دا مستعمل کوو په کار راولو نو دا خبره دې خبرې ته اوس ضرورت محسوسیږي اړتیا لري چې دغه زرګونه تاریخ کومه لرغونې ژبه چې ده د دې خپل کم هغه هنسی دي چې هغه مونږ په کار راولو او زمونږ را روان نسل د هغې نه خبر شي. په دې لړ کې زمونږ یو ډېر ګران قدرمن کشر چې هغه په ړومبي ځل که نه یي نو هم زه دا ووایم چې په دې وخت کې په ړومبي ځل باندې هغه دې ستونزې ته ملا تړلې ده او هغه یو سوال پورته کړی دی او دغه سوال په حواله باندې دغه سوال هم دغه دی چې که چېرته پښتو زرګونو کلونه تاریخ لري نو بیا د دې د دغه سره کوم جبدود یا لیکدود چې دی د هغې لیکدود په حواله د دې هنسی څه شولې هغه ولې نشته؟ که پرس که داسې اثار دي نو په کار ده چې په هغه اثارو کې دغه یي نو احتشام هلال چې دغه تعلق د درګۍ مهردي سره دی او هغه زموږ سره موجود دی هغه نه به تپوس کوو. هغه چونکې دې وخت کې د یولسم ټولګي هغه طالب علم دی دولسم ته روان دی خو هغه دا سوال په دې سوال باندې هغه کار شروع کړی دی او غواړي چې دا سوال زه مخکې بوزم د دې زه جوابونه چې کوم دي نو هغه پوهانو وړاندې کېدم چې کوم پوهان د پښتو ژبې په سرڅڼه کې لګیا دي کار کوي نو نن مونږ هغه خپل پروګرام ته راغوښتی دی د هغې سره به په دې حواله خبرې کوو چې دې طرف ته د هغه خیال څنګه راغی او تر اوسه پورې هغه په دې خیال کې څومره کامیاب شوی دی. احتشام هلال اول تا ته پروګرام کې هرکلی وایم. مهرباني چې څنګه خیر دی ټیک ټاک امید لرم چې ښه وایې او ستاسو ډېره مننه چې زما سره دا مرکه رادغه کړه چې زما دا پیغام زما دا کوشش زما دا تخلیق خلکو ته وړاندې شي. احتشام داره تو وایه چې دې طرف ته د خیال څنګه راغی چې ما څنګه وی چې پښتو ژبه ده لرغونې ژبه ده زرګونه کال لري هنسی پکې ولې نشته؟ دا سوال څنګه ذهن ته راغی او څه شوه خوندې شروع کړو؟ دا خو داسې کار و چې د هر کشر په کامیابۍ کې د مشر د غیلاس وي. دغه شان امیر رزاق امیر صاحب چې کم دی نو هغه زه دغې لار ته ور کړی یم چې هغه راته ویلي چې د پښتو دا هنسی نشته او دا کول غواړي نو ما هم دغه خواهش وکړو چې زه دغه کار وکړم نو بس ما پی کوشش وکړو کوشش خدای پاک چې کوم دی نو تر ډیر حده کامیاب.
دارتو چستا سو تروس پوری لکا یو بنیاد زرای چوت منگوایو منگا یو سوال چکل پورته کی گونه غلی بیا خلق سنه سلک تحقیق هم کئ کم کم کسانو سره استاد سره بیتی وشو لی چاغي په دې د پاکستان رست هم کړی استا کم د کوشش شری چاغي باندې کم از کم تا ته داد درکو داد عمر کله شوی دی اولم مول شوی دی زکه چې په پښتنو کې داسې په هانم شته دی چاغي د سړی یو کار نړه مړی او دا چې کوم د ټول نماته ملاو شوی دی هغه میرزا قمیر صاحب دی داسې پښتو اکیډمي ده چې زه روغختم او ما نه دغه انسو دغه خبر را توکړه چې دا په ویډیو شکل راول او خلک یې ویني چې ستاسو کوشش خوی نو خلک به پی خبرې دغه کی مخکې به بوزي او صدقه به کی نو خپل آزادانه رائے بور کی زکه چې آزادانه رائے سره ار یو سیس مخ په وړاندې دي نو وی چې کم دی نو ماته دغه مشوره راکړه بیا ما خپل فیسبوک د لارې نو چې کم دی نو ویډیو جوړ کړ په خپل او بیا مې د وکړه یک باندې ډیر په هانو رائے را لې ډاکټر رنیف خلیل صاحب چې کم دی نو هغه ما سره په دې باندې بحث شوی دی اباسین صاحب داسې نورم ډیر په هان علي هیل دریاب صاحب ډیر کسان را سره دغه شوی دی په دغه لار احتشام هلال دار تو وای څنګه چې تاسو چې مونږه یو سوال مخه تکي خو دوه پاغي کار روان شو دی په هانو ته تعداد هم درکو او یقینا سو داسې بو چې هغه بس تاسو لپاره هم ور شوی دار تو کوم نظریه چې ته وړاندې کې د پښتو ژبې د لفظ د انسو نو په دې باندې ست خپل لکه ته څومره اطمینان لري او څومره ست خپل دا مشاهده وسرات لې چې مخه ته چون کې ته ګرځېدې چې د دې د کامیابی امکانات په څومره راشي هر کله چې په دې باندې کار شوی دی ډیر خلکو په کار کړی دی خو ما ته ځینې کسان چې کم معلوم دی هغه ډاکټر علي خیل دریاب صاحب چې کم دی هغه په یو کوشش کړی او په خپل وخت کې ما اورېدلي چې زما عمر تقریبا چې هغه وخت کې په دغه کړی خو هغه کې ناکامه شوی دی هغه ډیر شکلونه چې کم دی نو داسې جوړ نه کړی شوه چې څنګه په کارو په صحیح طریقه باندې نو ما ورله چې کم دی نو د خپل وس مطابق چې کم دی نو په یو دلیل باندې په یو منطق باندې چې هغې سره ډیر خلک متفق دي حنیف خلیل صاحب زما سره په واټسایپ باندې دغه شوی نو هغوی خو بالکل زما سره په دې باندې متفق دي چې دا تا وله کوم منطق تیار کړی دی د بیسټ دی او داسې نور هم دغه چې کم دی نو دغه دي خو دې کې به چې کم دی نو دا یو ختمي سیز نه دی چې بس مونږ دا وګڼو چې دا دي او دا دي که څه پکې نه وي خیر دی دا دي دغه شانتي خو که خپل رای په ارسو پر کولای شي چې څنګه په کار دي څنګه دغه دي هغه دی مونږ به مونږ بیا دغه کړو بل در ته چې جبې همیشه ترقی کله کوي نو هغه څوپر چې هغې ته حکومتي سرپرستی نه حاصله شوې یقینا کتاب که چاپ کېږي نو هم د ټیکسټ بورډ نه چاپ کېږي دغه شانې د کورس کتابونه نو زموږ چې کله یو څیز کورس ته نه راغلی نو دې باندې ډېر زیات نو ستاسو لکه خواهش په دی چې په اول ځل باندې دا تاسو عوامي طور باندې خلکو کې متعارف کول دي او بیا دویم وروسته حکومتي چارواکو ته رسول دي بلکل هم دغه شانتي خو داسې چلی چې د پښتو سره د ازل نه چې کم دی نو دغه سیزونه را روان دي خو دا به مونږ خیر مینج کوو چې څه دغه راځي به مونږ را کوو خپل چې کوم سیاسي ورکران دي دغلې هغوی ته به یې وړاندې را کوو چې دا دې په حکومتي سطح زموږ د پښتو ژبې لپاره دغه کې خو هله چې کله دا کار کمپلیټ شي د املا مسله به ته نه جوړو چې بیا وروسته خلک رایې دغه ورکې اوس دا ستاسو چې کوم ویډیو زمانه دا کوي د دې زه هر چاته چې کوم پوه لري هغوی ته زما خواهش دی او دا التجا ده چې تاسو پې خپله رای ورکې چې بیا وروسته پکې څه خبره نه وي چې څه دغه وو هغه به زه انشاءالله کوم زما په ځان یقین دی چې هر څنګه دغې هغه زه تخلیق کولی شم دا خدای پاک صلاحیت راکړی دی او دا خدای پاک چې کوم دی نو زه ډېر شکر ګزار یم چې داسې هغې راکړ نو هر چاته اجازت دی چې خپله رای دې پور کړي هو چې پوه لري بل احتشام هلال څنګه چې تاسو مونږه تاسو یو هغه لپاره یو بنسټ جوړ کړ سټرکچر هم جوړ کړی دی خواهش په لرو کتونکو ته چې هغه تاسو ورته هم خایي چې په هغې باندې لکه هغې مو پوه کړو دا دو دی نو دا دو ورته ولې ویلی شي داسې تین چار اټه پورې چې کم دی نو ما تخلیق کړی دي په دې کې چې کم دی نو لول به د زیرو د نو خبره کوو چې دا زیرو پکې ولې نشته او نو پکې ولې نشته نو هر کله چې کومې هنسیم دي په هغې کې چې کم دی نو زیرو چې کم دی نو ټولو ژبو په شریکه دی نو لحاظه مونږ د اسانتیا په سبب چې کم دی نو دغه زیرو په پښتو کې هم دغه استعمالولی شو بل چې کم دی نو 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 هم که مونږ په هره ژبه کې وګورو که د هندۍ هغه زموږ د رسم الخط او که د غار څه جودا دي خو هغوی بیا هم چې کم دی نو نو په داسې شکل کې دی نو د انګریزۍ او د عربۍ او د اردو د دغې هنسو سره سمون خوري نو لحاظه مونږ هم پکار دي چې نو هم داسې ولیکو څنګه چې په نورو ژبو کې یا اردو عربۍ کې اوس پر ازو
د ټول ملاول زموږ لپاره دا ضروری دي چې مونږ د انګریزي غ هنسي پیژنو چې کمی مونږ دا سې لیکو چې 2 3 4 5 چې 7 8 9 د نو پوری د نور بیا د دې هنسونو جوړیږي او زیر په انګریزي هنسو چې کم دي دا هنسي کوم ګورو د دې اصل شکلونه دا نه دي بلکې دا د وخت سره چې کم دي نو بدل شوی دي اصل شکلونه به عزت تاسو ته وباسم چې ایک پکې داسې دی دو چې کم دي هغه د زړه په شکل کې دي تین داسې دي چار چې کم دي هغه داسې دي بیا پنځ چې کم دي نو هغه داسې دي چی چې بیا کم دي هغه داسې دي ست چې کم دي هغه داسې دي اٹ بیا چې کم دي نو اٹ داسې دي نو چې بیا کم دي نو نو داسې دي نو دغه شکلونه دي تاسو وینئ چې دا د انګریزي اصل شکلونه دي چې کوم الخوارزمي ایجاد کړي دي هغه بیا چې کوم دی نو دا انګریزانو اوس پلي کړي دي چې اوس ورته مونږ د انګریزانو هنسي وایو یا انګریزي هنسي ورته وایو خو اصل کې دا یو عربي میتمیټیشن ایجاد کړي دي نو په هغه چې په کوم اساس دا کړي هغه داسې خبره کوي چې ایک د بمونږ ایک ځکه وایو چې دا یو انګل لري دا کر خو دا کر دی کې منځ کې یو انګل راځي بیا دو چې کم دی نو هغه د زیړ په شکل کې دا دا دوه انګل لري ده ته به دو ځکه ویل کېږي چې دا دوه انګل لري تین چې بیا کم دی نو هغه به درې یو دوه درې بیا داسې چار چې کم دی له شکلونه به لږ دغې خو خیر ایک دو تین چار دا څلور انګل لري نو څلور به ورته ویل کېږي پنځه چې بیا کم دی هغه به پنځه لري یو دوه درې څلور او دا پنځه پنځ به پنځه انګل لري شپږ به شپږ یو دوه او څلور دا شپږ صد بیا چې کم دی نو مونږ که هر کله دغه شان پام لیکي لیکو خو دا د هغې بنیادي لیک ته چې یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اووه انګلې به اووه لري اټ چې بیا کم دی نو هغه به اته یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته اټ په اته انګلې لري بیا نو چې کم دی دا به نهه یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته دا تیر شو نهه نهه به نهه انګل لري نو څنګه چې مونږ د انګریزۍ د وپېژندل چې دا په دغې اساس باندې جوړې دي او دې ایک ته ځکه ایک ویل کېږي چې دا به یو انګل لري دو به دو داسې چې کوم څونه هنسي دي هغومره به انګلې لري اوس پر راشو مونږ د پښتو هنسو ته چې کومې ماده کړې دي هغه د هغې څه بنیاد د هغې څه اساس دي نو هغه لول شکلونو ته جوړ کړم بر به تاسو وینم خو دلته به دا تین دی دا چار دی د پښتو چې کوم ما ایجاد کړی دی بیا پنځ چې کوم دی نو داسې دی بیا چې کوم دی نو هغه داسې دی ست چې کوم دی نو بیا د چین لږ مختلف دی صرف پکې دا یو کش بیا اټ چې کوم دی نو هغه داسې دی اوس مونږ راځو خپلو پښتو هنسو ته چې کومې ما تخلیق کړې دي د دې چې کم دی نو دا ایک دی نو دا چې څنګه مونږ دا وایو چې دا د انګلو په اساس دي نو اوس که مونږ له یو داسې هنسه جوړول غواړي چې هغه د دې نه مختلف وي چې هغه د انګلو په اساس نه وي ابو څه بل څه په دغه وي نو ما ولې هغه سیز دا کړی دی چې د دې لپاره ما د ایک دی نو دا یو کرخه یا یو لاین یا ایک یو دو چې کم دی هغه بله دوه لاین لري یو او دا دوه دو بره دوه لاینونه جوړي تین بره تین یو دوه درې څلور بره څلور یو دوه درې څلور پنځه بره پنځه یو دوه درې څلور پنځه شپږ بره شپږ یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه بره اووه یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه او اته به چې کوم دی نو هغه اته لاینه لري یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه او سوري دا پکې یېرو اته یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته اټ په دا اته لاینونه جوړي چې څنګه مونږ دغه وپېژندې چې دا د انګل په اساس نو دا به مونږ د ایکانو یا د کرخو یا لاین چې ورته ویل کېږي د دغې په اساس دي نو دغه زما د پښتو هنسي چې کومې ما تخلیق کړي هغه دغه دي اوس په دا چې کم دی نو چې څنګه دا هنسي داسې عام شکل ته راغلي دي
نو دا به مونږ څنګه چې دی نو عام شکل کې لیکو، چې ځکه چې دا هنسی خو ډېر وخت بعد ایجاد شوي، دا په کار و چې مخکې دغه شوی وي، خو چونکې د دې ضرورت چې کم دی نو د وخت نه خو چاپېسه کار نه دی کړی. انګریزۍ دا هنسی په یو عام لیک کې لیکلی دی لیکلی کېدی، نو داسې به مونږ دام په یو عام لیک کې لیکو چې هغې لپاره ما دا شکلونه کړی الرونی داسې بھائی، دو بم چې کم دی نو داسې، تین به چې کم دی نو هغه داسې، چار چې کم دی نو هغه داسې بھائی، پانچ پم هم دغه شام کې، چھ چې بیا کم دی نو داسې درې گوٹا سلور گوٹا دا سوک نشي ایستے، نو هغه به مونږ داسې گول دائره په شکل او بیا یې داسې دا چی شو، ست سره بس چلکو ست پم هغه شان دائره وباسو، داسې به شو لاندې بنا شو، د چی او ست په منځ کې فرق دغه دی چې ست به چې کم دی نو دا دغه لري او چی به چې کم دی نو نه لري، بیا اٹ چې کم دی نو هغه به هم خپل شکل په شان دغه شان ولیکو. په دې کې به وخت په وخت چې کم دی نو تبدیلیانې راځي، او زما چې څنګه مخکې هم ویلي وو چې دا حتمی نه دی، بلکې دې کې به زه هم نورې تبدیلیانې کوم چې ستاسو سره یې وي، هغه به چې کم دی نو مونږ هغې باندې به مونږ کار کوو، تاسو به هم چې کم په راتلونکي وخت کې په پښتنو کې څوک پیدا کیږي نو هغه به خبره کوي. احتشام هلال دار تو وای تاسو په تفصیل سره خپل کتون کو تا بورډ باندې پوائنٹ بورډ باندې دغه ټول ډیټیل ورکل، خو دار تو وای چې لکه د دې کم دا دغه چې دی د انسی چې تاسو پښتو وای نو د دې ضرورت څه دی، او په پښتو ژبه کې د پښتون قام د پاره د دې اهمیت څه دی؟ د ټولو نه لاول به زه د امیر رضا صاحب خبره وړاندې کوم چې هغه په د شناخ پر تنقید نومي کتاب کې چې کوم دی نو هغه خبره کړې، دغه وای چې پښتو کار څومره زرګونه کاله پخوانی ژبه ده، لرغونې ژبه ده، خو تر اوسه چې کوم دی نو هغې خپلې هنسی نه دي تخلیق کړي او نه چا دغه کار کړی، د ټول نه د تنزلی هم دغه وجه ده چې پښتو خپلې هنسی نه شته، کیدی شي که د دې په بنا باندې چې دا پښتو که د هر چا په نظر کې تنګ نظر خلک وو د هغوی په سترګو کې ورته خړه وه، خو کیدی شي چې د هنسو په بنا باندې چې کوم دی نو دا یې درباري ژبه کړې وي، د ریاست ژبه یې کړې وي، خو هغه مخکې نه اوسي زونه چې جب پارسیز باندې برابر وي نو خلک یې قبول کړي خلک یې دغه کړي، نو د دې دغه ضرورت و چې یو شناخت په زموږ جوړ شي لاول چې د پښتو هم خپلې انسی شته، ځکه چې اردو وس وس د مختلفو ژبو نه جوړه شوې ده، لشکري زبان چې ورته ویل کېږي، نو دغه شان چې کم دی نو پښتو خو خپله ژبه ده، خپل حروف لري، که خیر دی که د نورو سره همدغې دا دارې ژبې خپل دغې چې څه حروف خپلې څه پردي او څه دغې، نو که پښتو هر څومره د لرغونې ژبه ده یا د په هر څه باندې مړه ده، خو په دې دغه چې کم دی نو کمزورې ده، نو په دغې بنا باندې چې کوم دی نو ما دغه تخلیق وکړو چې پښتو هم دغه ضرورت چې کوم ورته دی دا پوره شي، او دا د دې وخت ضرورت دی، ځکه چې هر ژبې خپل خپل هنسی تخلیق کړي دي، موږ هم پکار دي چې موږ خپل هنسی تخلیق کړو چې د پښتو په کتاب د پښتو هنسی لیکل کېږي، او د دې بله دغه هم دا ده چې پښتون خپل کتاب ګوري او د هغه په کتاب باندې چې کوم دی نو د پردۍ ژبې هنسی وي، نو هغه کې به احساسي کمتري پیدا کیږي، او چې احساسي کمتري په کم قوم کې په کم خلکو کې چې پیدا شي هغه بیا تنزلي طرف ته ځي، او په خپل ژبه ورته ځان بدي ښکاري، څنګه چې زموږ پښتانه دي په انګریزۍ باندې ورته ځان ښه ښکاري خو چې پښتو وایي نو بدي ورته ښکاري، نو دغه وجه هم د هنسو د وجه وه چې دغه ما احتشام هلال اخره کې راته دا ووایه خپل کتونکي یا کم زموږ ګران پوهان لیکوال ته ګوري نو هغې ته ته څه پیغام ورکول غواړې، او د هغې نه څه غوښتنه کول غواړې؟ هغوی نه خو بس دغه غوښتنه ده چې زما سره دې په دې کار کې چې څومره هیلپ یا کولی شي، که هغه د کتاب په دغې ما ته دې صرف نمونه وښایي چې داسې کتابونه چې په هره ژبه کې لیکلی شوي چې په هنسو باندې وي، که هغه د هر ژبې هنسی وي، که د انګریزۍ وي، که د اردو وي، چې دا په کم اساس جوړ شوي، څنګه چې ما ته د انګریزۍ دغه پته لګېدلې دغې باندې ما تحقیق کړی ده او دغه راته معلوم دي، نو که څوک مونږ اوري هغوی چې کوم دی نو درخواست دی که عام خلک یې که پوهانې چې داسې کتابونه وي چې ما لی راکړي، زه دا په یو تحقیقي شکل باندې چې کوم دی نو خلکو ته وړاندې کوم، یو کتابي شکل ولا جوړ کړم او دغه کوشش جاري وساتم، او بل دا خبره ده چې دا سو او نور کومنګ څوک ملګری اوري څوک پوهان شاعران ادیبان چې کوم پوهه لري یا عام خلک وي، هغوی لپاره کار دي چې په کمنټس کې چې کوم دی نو رائے راکی د دې هنسو په حواله چې تر څه حد ټیک دي تر څه حد پکې کمې دي، هغه به زه پوره کړم چې صدقې او که څوک را سره پکې دی کې ملکیږي هم صحیح ده، زما نمبر به چې کوم دی نو په سکرین تاسو ته شو کی
هغې ما سره رابطه وکړي چې ستاسو څه تجویزونه وي، هغه به چې زه نو په غټ زړه باندې چې کوم دی نو قبول کړم، او بیا به په هغې باندې کار شروع کړو، یو ښه څیز به تیار شي. جی کتونکو، تاسو د احتشام هلال تفصیلي خبرې واورېدې. د پښتو ژبې د هنسو په حواله باندې دا پروګرام وو، او زمونږ د یقین دی دا پروګرام به ستاسو لپاره ناشنا هم وي، خوښ شی به هم وي. یو غټ سوال احتشام هلال زمونږ تر وړاندې یخې دی، او هغه سوال هم دا دی چې که چېرته پښتو په زرګونو کاله وړاندې لرغونې ژبه ده، نو بیا د هغې انسي چېرته دي؟ او که انسي نشته، نو د دې د انسو د تخلیق کولو دپاره چا کوشش کړی دی؟ او که چا کوشش کړی دی، نو که د هغې حوالې مونږ ته میلاو شي نو هم به ښه یو. که چا کوشش نه دی کړی او د کوم کوشش ما یو آغاز وکړو، یو ابتدا مې وکړله، نو په دې کې زما سره بھرپور مرسته پکار ده. تر بل پروګرام پورې خپل کوربه صابر حجازي ته اجازت ورکړئ. په لوی الله مسپارم. د الله په امان.